بل ټاپک زمونږ دی نارمل بیکاپ. مونږ څنګه لکو سرور 2012 کې د نارمل بیکاپ اخیستو لپاره به زمونږ سره آلریډي فولډر یو شته. همداشان راشي یو بل به جوړ کړم. دلته زه یو فولډر جوړوم نیو وانس بیکاپ وانس بیکاپ ایک بس فولڈر موڈر ٹیکس فائل میں جوڑتا ہوں. ٹیکس فائل شو صحیح نا تو جیسا ہم بیک اپ اخلا ہوں تو نیوستی چلو کر آبشو بیک اپ تا ونس اپ بیک اپ دیوانی بیو کی سکیجول بیک اپ آلی کنا ڈیفرنٹ اپشن اخلی different option موږ اخلو next د پول سرور نه اخلي کنه custom نه custom نه موږ اخلو next اډ ایټم د کوم ایټم نه چې کوم یو فولډر جوړ کړی دی چې هغه ته ویل شي once backup د ته کې یو کلیک وکړو او اوکے کو او هم next کو اوس local drive کې اخلي کنه remote share folder یعنی local drive په دې خپل کمپیوټر کې ریموٹ شیئر فولڈر مطلب دا زمون سره نیٹ ورک بیک اپ دی موږ اوس په حال لوکل کو نیٹ ورک بیک اپ زمون لا پاتې دي چې لوکل ډرایو نیکسټ حکم ډرایو ته بیک اپ استل غواړي زه تیم چې په اف کې د پریوینټ پاسبل لوس اف ا بیک اپ یو کین ناٹ بی ریپلیکیشن دی ریکوایر ټو سٹور ا بیک اپ ود ا ڈیفرنٹ سیٹنگ دین دس ری یو سکیجول بیک اپ دا ولې متاري ګورل تا یو کراس نشانه کوي دی مطلب دا دی چې په دی اف ډرایو کې د مخکنه د بیک اپ د بارا مطلب دا انتخاب شوی دی سلیکټ شوی دی نو ته نشې کولای چې په دې کې بیک اپ واري تر سوچ هغه سکیجول بیک اپ نه وي پوره شوی ته په دې دې ډرایو کې په دې ویلیوم کې ته نشې کولای چې ډرایو زما ته یو بل انتخاب کوم چې ای ډرایو دی زما سره او دا به زه کوم نیکسټ وکم وانس بیک اپ په نوم باندې دی زما دا بیک اپ کلیک کوم ما سره به نارمل بیک اپ واخیستل شي او پاتې شل بیا د بیک اپ ریسټور کول یا ریکور کول هغه ته انتظار کوم ترڅو دا نارمل بیک اپ زموږ سره ختم شي. د سی بیا نت ورک بیک اپ دی چې نت ورک بیک اپ موږ څنګه اخلو په یو کمپیوټر کې نو دې ته هم انتظار کوو. بیک اپ زموږ سره ستارت شو ویډیو پاس کو. نارمل بیک اپ زمو سره کمپلیټ شو او فکر راس کې کلوز کله کلوز کې کوتا ځل ته وګوره فرست ټایم دلته سن او پرې ټایم پرې تاریخ باندې بیک اپ واخستل شو صحیح ده سکسسفول هغه زمو سره کریټ شو. بیک اپ زمو سره ورسره شو راځم دغه فایل څه کوم چې کوم نه ما بیک اپ اخیستو دا بزو ڈیلیٹ کما وڑم چې دا بیا واپس ریکور کوم نو څنګه ریکور کولای شو په سی کو زم سره سکیجول کې کار ها خرچ ته کې سکیجول بیگ اپ ها وانس بیگ اپ دا فایل زم سره په سکیجول فلانه نه پوره شو دا زو ڈیلیٹ کوم هم دې دې کې نه به ختم کوم اوس راځو غواړم چې دغه بیک اپ واپس کړم ریسټور کړم صحیح ده اوس چل کو ریکور باندې یو کلیک کو بیک اپ سٹور ټو انادر دیس سرور په یو بل ځای کې د دې ریسټور پر ورډ کوم دې سرور څنګه کوم دې سرور کې نیکسټ ټایم سو په تاسو ګورئ دلته ګوره منډے 8 زمار سیستم ډیر ان ټایم دغه دی نو 8 تاریخ باندې کوم بیک اپ اخیستل شي کوم ډیر چې بیک اپ اخیستل شي هغه کوم ډیر چې هغه د سی بوم دې نور نه مختلف نه د پټ لګی چې دا تاریخ باندې بیک اپ اخیستل شي نو هغه ټول معلومات یې موږ راکړل چې چیرته سٹور شوی دی کوم والیوم کې څه ټیم او څه تاریخ هو نو ټول ارسه معلومات موږ راکړل. زه نیکسټ کوم فایل ان فولډر کوم والیوم کې توای چې سلیکټ ریکوري ټایپ کوم ټایپ فایل ان فولډر دې کنه یا والیوم دې سره فایل دې او یا فولډر دې زم سره دا به نیکسټ کم دې دې انتظار او سلیکټ ائټم ټو ریکور کوم ائټم ریکور کول غواړي اب ایکسټینډ کی پر سی کی
بس هي كي وانس په نوم باندې کوم بیک اپ او په هغه کې دغه یو فولډر سره کومه په ریسټور کول غواړم. دا به هم نیکست کوم اوریجنل لوکیشن په انادر لوکیشن په دې خپل کوم ځای چې ډیلیټ شو ان تر اکسترا ولا کنه په کوپی او بل څه کې زم سره اوریجنل لوکیشن سیو دی. او هم نیکست کې او ریکور نو واستې ته انتظار کو تر څو دغه ډیلیټ شوی ډیټا چې زمون کومه ولا به واپس سم سره ریکور شي. خاطر ته مونږ ته ویل کو چې دا سټیټس کمپلیټ شو زمون سره زه کلوز کوم تاسو ګوري په دې تاریخ باندې مونږ بیک اپ اخیسته او سکسسفل شو هم دغه فایل واپس ریکور شو هم سکسسفل زمون سره ریکور شو. راځو سی ډرایو ګورو چې آیا دا زمون سره ریکور شوه او کنه. سی ډرایو کې وانس بیک اپ فایل زمون سره واپس راغلی دا زمون سره بیک اپ اخیستل او دا غي واپس ریسټور کول یا ریکور کولو طریقه. امید لرم چې په دې باندې به پوه شئ دا زموږ سره د بیک اپ اخیستلو طریقه او د هغې د ریسټور کولو طریقه. ان شاء الله نیکست ټاپک چې زموږ کوم دی هغه نتورک بیک اپ دی چې موږ په دې سیستم بیک اپ په بل سیستم کې څنګه ساتو. نو هغه لپاره به ان شاء الله سبا کې.